څنګه بخکولی نه وښکولی داسې ګلانی دی پغې کې خوب یولی دما دینی څنګه بخکولی نه وښکولی داسې ګلانی دی پغې کې خوب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینهوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم جنتی صحابه او صحابیات. قدر منو اوریدونکو حضرت حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه یو هم لهغ صحابه و کرام څخه دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ته په دنیا کې د جنت زیری ورکړی او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د جنت په زیری سره نازولی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی کله چې زه د معراج په سفر کې حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام سره په جنتونو کې ګرځیدلم نو ما په جنت کې د قراءت آواز واورېده، د قرآن د لستلو آواز مې واورید. نو ما پوښتنه وکړه چې دا څوک دی چې په جنت کې قرآن وایي او د قرآن د لستلو آواز یې زما تر غوږونو رارسیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما ته وویل شو چې دا حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه دی، هغه حارثه بن نعمان دی چې محمد رسول الله آواز په جنتونو کې اوري چې قرآن لولي. دخلت الجنة فسمعت فيها قراءة قلت من هذا قالوا حارس بن النعمان كذاكم البر كذاكم البر. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بيفرمي نيكان خلق همداسيوي أو نيكان خلق همداسيوي أو بيو بل روايات كدا هم رازي نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمي د معراج په سفر کې کله چې زه جبرائیل علیه الصلاة والسلام سره په جنتونو کې ګرځېدلم نو د یوې چینې آواز مې تر غوږه شو. نو ما پوښتنه وکړه چې دا چینه د چا لپاره ده. حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام راته وفرمایل چې دا د حارثه بن نعمان لپاره ده، دا د دې لپاره چې هغه د خپل مور سره ډیره نیکي کوله او همیشه دا کوشش کوه چې د خپل مور قدر او د خپل مور احترام او عزت وساتي. حضرت حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه انصاری او خزرجی صحابی دی. حضرت حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه د بدر، احد او خندق په شمول په ټولو غزاګانو کې محمد رسول الله سره ګډون کړی. د یوې غزوې نه هم حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه وروسته نه دی پاتې. او حارثه بن نعمان هغه صحابی دی چې حضرت جبرائیل علیه السلام د هغه سلام ته ځواب ویلی و علیک السلام ویلی. حضرت عبدالله بن عامر بن ربیعه رضی الله تعالی عنه لحارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې حارثه بن نعمان وفرمایل مررت على رسول الله صلى الله عليه وسلم
ومعه جبرائيل عليه السلام جالس في المقاعد فسلمت عليه ثم أجزت فلما رجعت وانصرف النبي صلى الله عليه وسلم قال هل رأيت الذي كان معي؟ قلت نعم قال فإنه جبرائيل وقد رد عليك السلام أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرت حارس بن نعمان رضی الله تعالی عنه فرمای یو ځل د رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګ ته تیریدم نو ومې لیدل چې جبرائیل علیه الصلاة والسلام هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ناست دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره خبرې کوي. حارس بن نعمان وای چې ما سلام واچوه او بیا مې اجازه وغوښته او روان شو. کله چې زه بیرته راوګرځېدم نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ راواړوه او ویې فرمایل هغه کس دې ولیده چې له ما سره ناست و؟ حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وویلې هو د الله رسوله ومې لیده. نو رسول الله صلی الله علیه و سلم را ته فرمایل هغه جبرائیل علیه السلام و او استاد سلام واب درک کله چې تا سلام واچوه نو استاد سلام زواب جبرائیل درک. وګورې قدرمنو اوریدونکو الله رب العزت چې هغوی ته دومره عزت ورکړی و او محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم هغوی ته په دنیا کې د جنت زیری ورکوي او د جنت په زیری باندې نازوي څه دپاره؟ د دې لپاره چې د هغوی په زړونو کې د الله مینه وه، د دې لپاره چې د هغوی په زړونو کې د محمد رسول الله مینه وه، د دې لپاره چې د هغوی په زړونو کې د قرآن مینه وه، د دې لپاره چې هغوی خپل ځان اولاد او کورنۍ د الله په لاره کې فدا کړي ول، د الله او د الله د رسول رضا یې غوښتله. قدرمنو اوریدونکو ټولو ته وایم په ځانګړې توګه ځوانانو ورونو ته، تاسو راشئ واورئ د دې ځوانانو صحابه و کرامو رضی الله عنهم سیرتونه. زمنګ استاسو پشان هغوی هم انسانان ول، د محمد رسول الله د صحبت نه برخمن ول، دا شرف الله ورکړی و، زړونه پاکو الله په دنیا کې د جنت زیره ورکوه. راځئ چې فساد ته شا کړو، ګناه ته شا کړو، هغو اعمالو ته مخه کړو چې الله رانه پې راضي کیږي. همدارنګه حضرت عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي مر حارثه بن نعمان على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه جبرائيل عليه السلام يناجيه فلم يسلم فقال جبرائيل صلى الله عليه وسلم ما منعه أن يسلم إنه لو سلم لرددت عليه ثم قال أما إنه من الثمانين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما السمان؟ قال يفر الناس عنك غير الثمانين فيسيرون معك رزقهم ورزق أولادهم على الله في الجنة. فلما رجع حارثة سلم فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا سلمت حين مررت؟ قال رأيت معك إنسانا فكرهت أن أقطع حديثك. قال فرأيته؟ قال نعم. قال ذاك جبرائيل عليه السلام وقد قال فأخبره بما قال جبرائيل عليه السلام. حضرت عبدالله بن عباس رضي الله تعالى عنه فرمي يوزل حارس بن نعمان رضي الله تعالى عنه در رسول الله صلى الله عليه وسلم خواته تيريد د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څنګ ته جبرائیل علیه الصلاة والسلام هم ناست و او له یو بل سره خبرې کولې. نو حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه پر دوی سلام وانچو. جبرائیل علیه الصلاة والسلام له نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه وپوښتل هغه ولې سلام ونک؟ که پر ما یې سلام کړی وی نو ما به جواب ورکړی وی. او بیا یې وفرمایل، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل حارثه له اتیاو کسانو څخه دی.
نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام نه وپوښتل اتیا کسان څوک دي؟ جبرائیل علیه السلام وفرمایل په یو جګړه کې به ټول خلک درڅخه وتښتي، خو یوازې اتیا کسان به درسره پاتې شي، او الله جل علا شانه به پر هغوی او د هغوی په اولادونو په جنت کې د روزي پیرزوینه وکړي. کله چې جبرائیل علیه الصلاة والسلام لاړو، نو حارثه رضی الله تعالی عنه پر نبی کریم صلی الله علیه وسلم سلام وکړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم ترې وپوښتل، کله چې پر موږ تیرېدې نو ولې دې سلام وانچو؟ حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل، ما ولیدل چې یو سړی سره مو ورو ورو خبرې کولې، نو ښه مې ونه ګڼله چې ستاسو خبرې پرې کړم او ستاسو ترمنځ زه خنډ واقع شم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ترې وپوښتل، آیا تا هغه سړی ولید؟ حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه وفرمایل، هو، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، هغه جبرائیل علیه السلام و. او جبرائیل علیه السلام ویل، که حارثه بن نعمان را باندې سلام کړی وی نو ما به هم ځواب ورکړی وی. دا دی عزت، دا دی شرافت چې صحابه و کرامو ته الله رب العزت په دنیا کې ور پربخه کړی، او دا ټول د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د الله رب العزت د مینې له وجې نه. لأم المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، دخلت الجنه فسمعت فيها قراءه قلت من هذا؟ قالوا حارثه بن نعمان كذاكم البر كذاكم البر. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، جنت ته چې ننوتم نو د قرائت آواز مې تر غوږو شو، قرائت آواز مې واورید. پوښتنه مې وکړه، دا څوک دی؟ راته وویل شول، دا حارثه بن نعمان دی. بیا رسول الله علیه وسلم وفرمایل، نیکان خلق همداسې وي، نیکان خلق همداسې وي. او هغه خبره چې جبرائیل علیه الصلاة والسلام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کړی وه چې حارثه له اتیا کسانو څخه دی، همداسې وشول. کله چې د حنین د جګړې په ورځ نور ټول خلک د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له شاوخوا وتښتیدل، نو حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه په هغو اتیاو صحابه و کرامو کې شامل و چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تر څنګ ولاړ ول، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یې دفاع کوله. حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه چې کله د خپل عمر په وروستیو کې په سترګو ړوند شو، نو د خپلې کوټې او د لمانځه د ځای تر منځ یې د تګ راتګ لپاره یوه رسۍ وغځوله. هر وخت به یې له ځان سره د خرماو یوه ټوکرۍ ایښې وه. کله به چې کوم مسکین خوا ته راغی او سلام به پی وکه، نو ده به له هغې ټوکرۍ څخه هغه مسکین ته خرما راواخیستې او رسۍ به یې ونیوله، ته دروازې به یې ځان رساوه او هغه خرماوې به یې مسکین ته ورکولې. د حضرت حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه د کورنۍ غړو به حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه ته ویل، دا خرما موږ ته راکړه، موږ به دې مسکین او فقیر ته ورکو. ته هسې په سترګو ړوند یې، لاره نه وینې، ته ځان مه په تکلیف کوه، ته پخپله ولې ور روانیږې او دا صدقه هغه مسکین ته ورکوې. حارثه بن نعمان رضی الله تعالی عنه به د خپل کورنۍ غړو ته ویل، مسکین ته پخپل لاس صدقه ورکول سړی له بد مرګ نه ژغوري. نو راشئ قدرمنو اوریدونکو، د دې مبارک صحابي سیرت واوړئ، بیا د خپلو عملونو ته وګورئ. هغه په سترګو ړندیږي، خو د خپلې کوټې نه تر جومات او د مانځه تر ځایه پورې رسۍ غځوي، او هغه نیسي ځان جومات ته او ځان مانځه ته رسۍ مونځ نه پرېږدي. زمنګه چې سترګې هم جوړ، لاسونه هم، پښې هم، الله پوره انده هم راکړی، د الله اکبر، د حی علی الصلاح، حی علی الفلاح ناری کیږي، د الله حکم ته آمادگی ننیسو، نو د آخرت په ورځ کې به د الله په حضور کې څنګه درېږو او الله ته به څنګه ځواب وایو؟ الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي.
الله رب العزت دی موږ ته د هغو اعمالو توفیق راکړي چې په هغه باندې الله زموږ نه راضي کیږي او الله رب العزت په هغو اعمالو باندې موږ جنت ته داخلی سره د خپل فضل او کرم نه. او بل صحابي چې په دنیا کې په هغه باندې د جنت زیره شوی حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه دی، دا به واورو خود یوې دمې نه وروسته. داسی گلانی دی پغی کی خوب یولی دما دینی سنگ بخکولی ناوی خولی داسی گلانی دی پغی کی خوب یولی دما در من اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیله اومنی. حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه هم یو له هغو صحابه و کرامو څخه دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ته په دنیا کې د جنت زیری ورکړی. د هغه مبارک پخه ګوډه وه، په ګوډه پخه باندې د احد په جنگ کې اشتراک وکه او په شهادت ورسید. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه مبارک جسد او شهید ته ګوري څه وایي؟ که انی انظر الیه یمشی برجله هذه صحیحه فی الجنه. رسول الله وایي ګواکه زه وینم چې هغه پښه یې جوړه شوې او په جنت کې په هغې پښې باندې دا ګرځي. دا قبې تر بیعت وروسته کله چې صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم بیرته مدینه منورې ته راغلل، نو په حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه کې د اسلام نښې ښکاره شوې وې. لا تر دې مهاله په انصارو کې هم داسې خلک موجود ول چې شرک ولاړ و، لا مسلمان شوي نه ول. په هغو کې یو هم حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه و. ده حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه زوی حضرت معاص په بیعت عقبه کې له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیعت کړی و او اسلام یې منلی و. حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه په خپل کور کې د لرګي یو بت جوړ کړی و چې د هغه بت منات نومېده. دا د عربو پخوانی عادت و چې په خپل کورونو کې به هغو بوتان ایښودل او د هغو خدمت او عبادت به یې کوه. حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه هم دا کار کړی و. کله چې د بني اسلم قبیلې دوه تنه ځوانان معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه او د عمر بن جموح زوی معاذ بن عمر بن جموح مسلمانان او په بیعت عقبه کې شامل شول، نو دوی دواړو به د شپې پر مهال د حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه بوت له ځان سره واخیست او د بني سلمه په هغې کنده کې وغورځوه چې له ګندګي نه هغه کنده ډکه وه. زوی راجګیږي د خپل ملګري سره د خپل پلار بوت را اخلي او په داسې کنده کې غورځوي چې هغه د ګندګیو نه ډکه ده. بله ورځ چې حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه دا حالت ولیده نو وی ویل افسوس، دا څوک دی چې د شپې پر مهال یې زموږ له خدای سره داسې وکړل؟ بیا یې هغه بوت راپورته که وی مینځه، خوشبوی یې پرې ولګوله او بیرته یې په خپل ځای باندې کیښود. حضرت معاذ بن جبل او د حضرت عمر بن جموح زوی دواړو بله ورځ بیا هم داسې وکړل، او عمر بن جموح هم د تیر ځل په څیر بوت پاک او خوشبویه که بیا یې په خپل ځای کیښود. دریمه شپه یې یوه توره د بت په غاړه کې زوړنده کړه او ورته ویل نه پوهیږم چې څوک له تا سره دا کار کوي، نو که په تا کې خیر وي په خپله ترې دفاع وکړه او څوک چې راځي تا ته تجاوز کوي په دې توره باندې ووهه. دا عمر بن جموح دا خبره خپل بت ته کوي. کله چې عمر ویدش هغه دواړه بیا راغلل او دا بت یې واخیسته په ګندګي کې وارته و او توره یې د غاړې نه ترې خلاصه کړه، او دا ځل یې یو مړ سپی هم هغه بت سره وتړ او هغې کندې ته یې وغورځوه.
سهار چې کله حضرت عمر بن جموح له خوبه راپاڅېد او بوت یې پر خپل ځای ونه موند، نو د هغې په لټون پسې ووت. ویلیدل چې په مرداره کنده کې پروت دی او په غاړه کې یو مړ سپی هم تړل شوی دی، نو په دې کار ډیر خواشینی او غمجن شو. تر دې وروسته چې د هغه په قوم کې کمو کسانو ایمان راوړی و، هغوی وپوهوه چې په دې توګه حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه ایمان راوړه او په مسلمانانو کې د لوړ مقام څښتن شو. سیدنا حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه ګډ و، له همدې عمله په جهاد کې برخه نه شوه اخیستلی، خو څلور زامنو یې له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په غزواتو کې برخه اخیستله. حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه ته هم دا شوق پیدا شو چې په جهاد کې به برخه اخلي خامخا، خو یو زوی ورته وویل الله رب العزت تا ته رخصت درکړی او جهاد یې درڅخه ساقط کړی، نو ښه دا ده چې ته په کور کې آرام وکړې او په جهاد کې ګډون ونه کړې، الله تا ته رخصت درکړی، ستا په ښه ګوډه ده. عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه د خپل زوی خبره ونه منله، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته راغی او وی ویل یا رسول الله، زامن مې له تا سره جهاد ته له تللو نه منع کوي، زما دا هیله ده چې الله رب العزت شهادت را په برخه کړي او زه مې له همدې ګوډې پښې سره جنت ته ننوزم. او د حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه مبارکې بی بی عمر بن جموح هم دې کار ته هڅوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل ښه ده، که څه هم الله جهاد درڅخه ساقط کړی. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه زامنو ته وفرمایل خپل پلار ته دعا او مرسته ورسره وکړئ، کیدای شي چې الله رب العزت د شهادت لورینه پرې وکړي او الله شهادت نصیب کړي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت ابو قتاده رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه د رسول الله خوا ته ورغی او وی ویل اید الله رسوله، څه فکر کوې چې زه د الله په لاره کې جهاد وکړم او شهید شم، نو آیا زه به په روغه پښه جنت ته داخل شم؟ په دنیا کې خو مې پښه ګوډه ده. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل هو، هماغه و چې حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه او د هغه وراره او د هغه غلام د احد په جنگ کې شهیدان شول. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پر مړی او شهید ورتیریده، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل که انی انظر الیه یمشی برجله هذه صحیحة فی الجنه، گواکه زه وینم چې هغه پښه یې جوړه شوې او په جنت کې ګرځي په سالمه پښه باندې. تر دې وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم حکم وکړ چې حضرت عمر بن جموح او د هغه وراره او د هغه غلام دې بر کې دفن کړی شي. په دې توګه حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه په هغو کسانو کې وشمیرل شو چې په دنیا کې پرې د جنت زیری شوی. دا هغه عمر بن جموح و چې د جهاد په میدان کې د زړورتیا یوه بیلګه وه او ګډې پښې یې هغه له جهاد نه راستون نه کړ، بلکه د جنت او کامیابی تر لاسه کولو لپاره تل پر جهاد ټینګار کوه تر څو د الله رب العزت په لاره کې شهید شي، تکلیف وګالي او د الله رب العزت او د الله رب العزت د رسول مرسته وکړي، نو الله تعالی هم دا هیله پوره کړه. او په دې توګه حضرت عمر بن جموح رضی الله تعالی عنه په غوره او جنتی صحابه و کرامو کې شامل شو. الله رب العزت دی موږ ته هم د نیکو اعمالو توفیق راکړي تر څو الله زموږ نه راضي شي او الله رب العزت د هغوی په څیر جنت زموږ ځای وګرځوي. دا هله چې موږ د الله دین ته مخه کړو، د الله کلام ته مخه کړو، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیثو ته مخه کړو او په خپل ژوند کې د الله په کلام او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په احادیثو باندې عمل وکړو، د خرافاتو بدعاتو او د هغو سیزونو نه چې د الله د غضب او د الله د رسول د خفتیا سبب او لامل کیږي د هغو نه ځان وساتو. په همدې هیله قدر من اوریدونکو، دا به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، خات بریالی او کامیاب اوسئ.
داسې ګلانې دی په غې کې خوب یولي دما دینې څنګه به ښکلې ناوې ښکلې داسې ګلانې دی په غې کې خوب